تاسو مهم خبر درکو د خیبر پختونخوا په مختلفو برخو کې د ډزو او ټرافیکي پیښو له امله 15 کسان په حق رسیدل دي او د زنانه او ماشومان په شمول په لسګونو نور ژوبل شوي دي. ریسکیو 1122 زریو وینا ده چې ابډ آباد کې یو ګاډی او سوزوکي جنګېدل دي چې له امله یې لس کسان ژوبل شوي دي. همدغه شان د مانسرې په بیدړ ټنل سره نږدې هم دوه ګاډي جنګېدل دي چې له امله یې دوه کسان په حق رسیدل دي. پیښه کې دوه کسان سخت ژوبل شوي هم دي. بل اړخ ته د سوات چارباغ نه 15 ورځې وړاندې د بدرک شوي محمد د عالم نومي تن مړې د سنګوټې نه برامد کړی شوی دی. د پولیسو وینا ده چې دا تن خپل ملګري د ګاډي لپاره قتل کړی دی. جمرود باړه سپا سپین قبر کې د باران په وجه باندې د یو کور د کمرې چت راپرېوتی چې له امله یې دوه کسان ژوبل شوي دي. بلخوا بردیر واړې ټاډګوګ ګرام کې په د کور چت راپرېوتی دی چې پکې دوه کسان ژوبل شوي دي. د پېښور نه چترال ته ګاډۍ د بردیر ګندیګار په مقام د حادثې ښکار شوی دی چې له امله یې د زنانو په شمول 15 کسان ژوبل شوي دي، کوم چې د علاج لپاره هسپتال ته رسولي شوي دي. د مردان شیرګړ سیمه کې د دوو ډلو ترمنځ د پلاټ په تنازع باندې ډزې شوي دي چې پکې دوه تنه په حق رسېدلي او یو ژوبل شوی دی. همدغه شان د مردان دوستم په کالو ډېرې سیمه کې د ډزو یوه پېښه کې یو تن ژوبل شوی دی.